لازم نو لا طلع شي بدك لك ريكاردين كيو تو بوتو خلوخه زين بي استا لا زبد نام شما هوش زو يا زوشا من انا عسا ده لو كان كاندي لو كانوا كاندي مرة كتابة بيزي خلو خبر وكرا بڑي از امون کمرے نے ایسی وڑی دا اغا سوری خکاری نو سمرنا رازی زمون کمرے تا دیر سپین اخکاری کنا دیر سپین اخکاری شنانا رازی دیر سپین اخکاری دا سوی توری از سم دے زمان سم کار را گلے دے اور سمی وڑتا گڑ وڑ وڑ زوالی دی ہاں دیر یچی لیٹر امی بن کڑی دی بس رنا دا اسی ناز بینا خبر ہے کیا مالا سمستا پہ خبر ہو سر آزی زالی دی زیم ناز بینا تو تس لاؤ سکی زیم ناز بینا تس لاؤ سکی یا تا خو سړو په شانتي आवाज نیولې دي بدرنګ په شان आवाज نیولې دي خاموش خاموش منیرا منیرا او خپل کې د غونډس کې راکار شي په خپل کې د شین راکار شي تو رنگول داسې داسې دا غونډس کې څه کوي دا ته ګوران فریزه کا کولچا کولچا تور انگور دی تور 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 اے دس گٹ گٹ دی ہاں نو خورا کر من تے سلا خے ولی من چرتا نہیں دی کھوڑے سو شیم تن گورن خے زو خے تا تن خے تا تور مخ نی ولی تور مخ زی تا تا خے ما اے تور مخ بستائی گورا خا خو تم مخ چے دخو دے تالا نور دی سیدا ہو شو دی کہ بگور دی خبر نہ کیا گورا دین دی رہٹ گھٹ خبر کلی بے پگو کی نولی بیلڑو تختے دی زنی پاگو نی مکی نوری تمی پاگو بسار پرون کی نوالی وی مونا لی نو یا زمونگا غمرغی نا زمونگا زمونگا کر کی اوہی انڈا چولی دا تور انڈے چولی دا نو بیسا کی پخے کدن دا تباشی اوہ دا مرزان انڈی دی وس دریشوی خو یو دوی ما تکڑی او دو جوندی دی در دیو خیما ما تیما خیدل تا بارم کینا لگا کینا زتا تا انڈیو خیما زمون مرغای انڈیا چولی دی پاسو خیزا اور اگر زمون مرغای انڈیا چولی دی زیتا تکی اے زویا سمی توری توری انڈی اے نا گورا ای منا نا غفور دویا پخاکا پخاکا دی کئی بس یڑی اے بان دی دوا دا کمی دا چا چولی کمی مرغو چولی دا خو پڑپولا دا دا خو پڑپولا دا کڑپولا پڑپولا دوانی یو انڈے ما تکڑی دا دا ور تکی دا کنا چی بچی روڑی ولی بچی بم راوڑی آو کنه چې پدی کینی نو به بچی روی ما سلام علیکم سلام لایف شیر کې تین دي کسانو لایف شیر کړی دی گایز انډی والا نو لایف شیر کې ډبل اوپن شو خپ پرفیوم دی خپ پرفیوم پرفیوم دی پرفیوم گایز او تیری خیر پرفیوم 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 ایمیل پرفیوم گایز پرفیوم راولې تاسو پته شته زمونگا زمونگا مرغای انڈی چولی دی انڈی توری توری بس که کنه شل پیرو خودی وی زمونگا مرغای انڈا چولی زمونگا مرغای انڈا چولی بس تی کنه سکه غلطی و باسی دی خبره نه گایز شی پرفیوم گایز پرفیوم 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 تا را خونه می مانگ دینا گا تای اوف او مای گوڈ سیدولیشا غال خام دی جی سیدولیشا نه خواست مریو لکنه او مولی بیدر تولی اسی بیدر تولی دانو مخل کنه دانا دانا کالی کالی که دل تز مریو لیا او کنه از مریو لیا سیدولیشا پگول کار نکی گیز مری اولا که تا وجه بودی آقا خو نور آسر می نکی یا والا که دست مری ویش تو بیا بزم آنم چی واقعی دی هر سکولی شی والا از مری اولا لکا ولی در تولی شی دلی شو برو وی نلی لی تور نو وی اللہ سی تولی شی نور اولا لی از مری اولا لی
اوه ده تقولي منه خيراني قلت ده طول منا خيراني تشقاني قدام ما تصغر سيس بلاك وكان زي ما انا ما بوش فيك يا واكي اولى لك اولى اولى سيد ولي شو اولى يا مو خزمي سردار ده سيد ولي شاش كتشا ده كلام ولا شي تاسر زمان كتشي بس اولى ورطا اولى قد تيري خير بريتولة تاوم چك بچي بچي دا توپے دا پٹو سر پلاتي مخي كاي مانا زمان بكي کم مرگر نشت کرنو بلیکی مارا تینا شیشا بابا کئی شیشا کئی شیشا شیشا فل فل شیشا کئی فل لکھا تمام لاکھے چوین کو سیدی بابو نسی آل تم لڑا تو پیزا تینک یو برو گئی شیشا گئی شیشا گئی شیشا فل تیدا کئی شیشا فل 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 چھ پتا لگی چھ زویا خان ناس تا دلتا تا دی خلی تو گرو گیم گٹل تا گرو چپ زما خلی پاس ما دا سپتا لگی دلتا چانک سکراشی او خلی با دی بیا پوچھا پاتی شی پوچھا نہیں بستا خلی بزا پوچھا پاتی کم چکا بچی چکا چکا کسو وائے ماں سر دل دو میرا دم کرا والے کنا آتا سوا کسان دی دا میں چھوڑ لاؤ کٹا چلے دے بدے خلو پوچھا پاتی شی پلیز چپو ماں چپ بدے خلو پلیز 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 زما سپوٹو کے پلیز پلیز گور پلیز کنا تینک یو اصل سو خو براشی پلیز زبو دے سا پریشمنٹ دا دے کنا تو را کوٹا بجا رکے یو دیم پنیشمنٹ نرا رے کنا لوخی بین زی دریم پنیشمنٹ دا دے کنا گائس اللہ راچا اللہ راچا بابو بلے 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 حیاء بلے حیاء ہنا ایچ او این ای وائی ہونی کے بس مڑا بس دا گا دیکھا منا نا یار انہوں نے دیر گران دے بچے خلا بس تا پوچھا پاتے گی بچے بچے خلا ہنی ہونی پر یہ اٹھ سو کسان ہو کی وہ دونے زمان سوکنے بھی بابو اللہ اللہ لیڈو را سای لیڈو را خار نشم خار نشم خار نشم بابو ما تو پلیٹ کا بابو مڑا خو علی افے ازمارے رالو افے لکم ازمارے راغے ازمارے رالو افے ازمارے رالو علی خان راغے علی خان راغے علی خان شوق دیتا تا پتا شتا علی خان خو آخر اکی جاپ لو کی میر من تلا کی جاپ لو مکو اے مکی نوار کو چی پتا دی لگی میر من تلا کی مویا دی خلی دا دیو گورا میچ پلے دیر دوزی بنو لی میچ پلے کا میچ پلے کا گور شی تے گٹی کو زی گٹم بے چی سو خوب برا شی تو صرف تماشا کوا لائف پر تا شیر کے گائز لائف پر تا شیر کے دبل ٹاپ ڈبل ٹیپ نا شیشہ ٹکاوے سادہ پختو شیشہ ٹکاوے گائے شیشہ ڈبل ٹیپ ماما پیپ مکاوے شیشہ ٹکاوے لکان ٹون ڈبل ٹیپ کئی دو یار آنے ٹون شیشہ ٹکاوے شپتے ہو لگی آو شپتے ہو لگی سادہ بعد جینے ناس تا شیشہ ٹکاوے بس شیشہ ٹکاوے ٹھیک دا سادہ بڑا دونا میک اپ بتا ہم میک اپ کاری مننو یہ سر تا دیکھتی ما میک اپ نہیں کر سادہ بعد ناس تے ماوری نو والے مانا سی تپلی نی بزان یرا ای زگا نم رنگ خو لخ کارم بچی ما ټول پدی ای پس ادوال باندې خوخی او ری پیش وی د دې جمع نه خو دې څوک نه خوخی یرا ای اډو خوخی دې کی ولی مینه خوخی چې زخ خپل جواب ورکوم ولی مینه خوخی ای ته پته چې دا ډیره غیرتی جینې ده بچی دا دونه گس جبه تنی ولی دا که خبر دا جبه خور دې کی چلیږي چې دا خپل جبه نه چلونو بیا خو زه مخ کې نشم تلی کینا کینا دوزمای سو پپل سر باندھے نہ خجوم صحیح دا کنا او پائس پچر چیشو ٹکا گئے گائز پانچ سو والا گنو لے گائز